علیکم مسافر رونو څنګه خی ټیک ټاک زما دا امید دې تاسو به ښه جوړ به او د مسافرو لپاره موږ له اوسه دومره نه راځي ساده خلک یو او د مسافرو لپاره دې یو ټاپه ډالۍ وي یو څو مسافرو لپاره یو څو ټپې ډالۍ کېږي غوږ ورته کېدی کېښوده د هغوی دیره کې ته ناست دي او هغوی بالښتون ته سنه کېښودل د مسافر به خپلې د مسافرو څه اختر وي یا به نهر وي یا به سپو خوړلې وي نه د مسافرو څه اختر وي کېنی پردي دیوال ته شا کې وجاړي نه اے مسافر ته شوې خواره زه شوم خوار دې مور شه چې سفر ته دې لېږي نه خلق بوائی چی دا ڈم دے پسڑا میں غم دے دا یار غم غلط وو ما والسلام او اول دی وی چی را مین شا اس را توائی جڑ دے سبر کمیانا سگرٹ دا چر سو می پکار دے یو سولو کی دا بے و پاپنم تیس کاما سگرٹ دا چر سو تین خوابی ڈنگ ڈنگ دی بے مخو یارانی دی روکی شینا اول دی وی چی رستایم اس دی کٹکی دا مور پا خواکی واچا وانا وی نیغ نیغ چی را گوری آرا خرابان دی نلگی کٹکا او نیغ نیغ چی را گوری والا دیر می خرابی دا کلی کلی دا سوابی دا کلی کلی دا سوابی سا پرتلی در جگ ناشم گلمن نشیز سلگونی ولی و ما راوڑا دیدن راوڑا جارو کڑے میں دالان دے او رو رو باران دے راوڑا دیدن راوڑا جارو کڑے میں دالان دے رو رو باران رو رو باران دے رو رو باران دے راوڑا دیدن راوڑا جارو کڑے میں دالان دے او رو رو دالان دے مسافر تا ڈالے وی رو را مونگ لگوی سم نراج ہو مونگوی جدا مسافر لگو خاندیرونا بمی خاپی الله دې ډېر خوشاله ساتي او الله ما خپل دې وخت کې کوم ځای کې بلکې وطن ته په خیر راولا دې وخت کې کوم ځای دې وخت کې غوزه ناستې ما منډي موړ اسلام آباد منډي موړ راول پینډي کې زه ناستې ما او بس سمې دا مسافر په ډېر ورې دل کنه دا خپل مسافر ما او بس دا یارانو دوستانو نه چیلري یو دوه ګڼې مزلې مينو سړې خپې یار او الله دې تاسو ټول خوشاله او آباد لري او موږ هم دوا کې یاد ساتي والسلام څوک چې زموږ دا ویډیو ګوري او دا چا خوخيږي نو منصب چینل سبسکرائب کیجیے السلام علیکم